لاست ویډیو کې مونږ د ټیبل ډیزاین جوړ کړو چې ټیبل ډیزاین به څنګه وي، په هغې کې به ډیټا څنګه ډسپلی کېږي. نو هغه ډیزاین زموږ سره راغلی. اوس به مونږ داسې کار وکړو چې اکچوال ډیټا به د ډیټابیس نه راوړو. د هغې دپاره به زه ډیټابیس کویري وچلوم. ټیک شوه. نو زه دې کې به ولیکم چې ډالر کویري از ایکوال ټو او کویري د ډیټابیس نه به زه ولیکم سلیکټ اس کیو ایل کویري ده سلیکټ سټار فرام کم ټیبل چې دی هغه ټیبل به ورته زه ووایم ټیبل سره users select star from users star مطلب دا چې څونه ډیټا هم په دې کې دا ټوله ډیټا کالمونه ته سلیکټ کړه مطلب آی ډي نیم ایمیل دا ټول کالمز سلیکټ کړه. ټیک شوه. from users where دلته کې به ورسره لیکم چې where user name بس صحیح ده نور به ضرورت نشته ټول یوزرز به زه راواخلم له ډیټابیس نه. اوس په دا کویري چې ده چې دا زه رن کوم نو د دې به طریقه صحیح په دې طریقه به زه اوس داسې کوم چې دلته کې به زه ولیکم دا کویري به رن کړم څنګه چې مونږ په لاګ ان پیج کې رن کړي وه. صحیح شوه. دلته کې مونږ څنګه رن کړو اول مونږ کویري ولیکله. ټیک شوه. بیا په ریزلټ کې چې دی هغه کویري رن کړه مونږ. صحیح ده. کویري چې دا به زه اکزیکیوټ کړم مای اسکیول انډرسکور کویري په تھرو باندې که نه نو ډالر ریزلټ از ایکوال ټو مای اسکیول آی انډرسکور کویري دی به څه چل وکړي دې له به زه دوه دغه ورکوم یو به کنیکشن ورکوم او بل به ډالر کویري کم کویریز هم اکزیکیوټ کول غواړم هغه به ورکوم. اوس کنیکشن ویریبل چې دی هغه په کنیکشن فایل کې دی خو هغه به دلته کې څنګه اکسیسیبل اب په دې طریقه اکسیسیبل چې په دې دلته کې مونږ هیډر فایل انکلوډ کړی. ټیک شوه. او په دې هیډر فایل کې دننه چې دی که دا زه کولاو کړم ټیک شوه په هیډر فایل کې دلته کې مونږ کنیکشن فایل انکلوډ کړی. ټیک شوه. او په کنیکشن کې مونږ کنیکشن جوړ کړی هغه ویریبل نو مطلب هغه کوډ به راشي دلته کې لکه داسې شو د ډیټابیس د کنیکشن فایل ټول کوډ چې دی هغه راغی په دې ځای کې ولیکلی شو. بیا په دویم لاین کې چې دی داسې کار وشو لکه په دې هیډر فایل کې چې څونه کوډ ټول راغی دلته یې ولیکلی شو. نو کنیکشن ویریبل اکسیسیبل دی. نو کویري ریزلټ ما رن کو. ټیک شوه. بل ډالر یوزرز اوس یوزرز چې څونه دي که نه هغه یوزرز په دې ریزلټ کې راغلي زه په دې ریزلټ کې ما سره یوزر راغلي. اوس په دې یوزرز نه زه وایل لوپ په دې څنګه چلوم اوس په دې کار وکړم چې دا په دې باندې به زه وایل لوپ چلوم. وایل لوپ کار دی مونږ ویلو چې دی ریپیټ کېږي او اوس دلته کې به زموږ ریپیټ کېدل پکار دي چې څونه انټري د هغې لپاره به ریپیټ کېږي او یو یو رو به دی ایډ کوي په دې ټیبل کې. ټیک شوه. نو د وایل لوپ کار دا دی. خو زه به پکې د چیټ جي پي ټي نه لږ هیلپ واخلم چې مطلب ما ته پته ولګي زه چیټ جي پي ټي څنګه استعمالوم او دا کوډ ما ته اسان شي. ټیک ده چې لیکل را باندې را نه شي خو د هغه ځای نه کاپي پیسټ کړم. دلته کې ما کوډ ولیکو this is my code to get users from database. ٹھیک شوه. now دا وشو. ټیک شوه. now I want to display the users in this table. ٹیک شوه. او ټیبل ورته سټرکچر په دې دغه کې که زه ډایرکټ انټر پرس کوم که نو دی به دا کویري سبمیټ کوي. نو چې زه نیو لاین ته راځم د هغې طریقه دا چې شفټ بټن به ورسره ونیسم او انټر به پلیس کړم نو دلته کې به نیو لاین راشي. ټیک ده. اوس په دې کار وکړم په کم ټیبل کې زه کول غواړم هغه ټیبل چې دی ابه د دې ځای کې نه زه کاپي کړم دا ټیبل دی او دې له به زه دا انډنټیشن لږ برابر کړم زما د ټیبل دا سټرکچر چې دی دا برابر شي دا په داسې کم ځای او په دې کې دا کوډ چې دی دا به زه فردر هم یو سټپ انډنټیشن دی له ورکړم. ټیک ده. دا زما ټیبل دی. دې ځای چې دا ټیبل زه کاپي کړم که نه نو ده په خپله پته ولګي چې زما ټیبل سټرکچر څنګه دی او څنګه ډسپلی کول غواړي او هغه ټیبل ورته هم دلته ولیکو. اوس چې دا ما زه سبمیټ کړه اوس په دې خپل کار په دې وکړي ما نه به د برابر دغه جنریټ کې کوډ چې څنګه چل به کوم. ټیک ده. اوس ما هلته کې ویریبل کې ریزلټ راغستی دی. ټیک شوه. اوس دلته کې د مالا کوډ ولیکلو. ټیک شو چې په دې کوډ باندې به دغه زه راواخلم کویري خو کویري ما بره لیکلي ده په دې ځای کې ما ځکه لیکلي چې لاندې زما دا کوډ چې دی دا ځای کلیر وي دونه کوډینګ PHP په دې کې را نه شي او کلیر وي. نو بل کې بیا په دې باندې یو دغه رن کړی دی. ټیک شوه. دا کوډ چې دی check if there is any users او بیا به مطلب دی ډسپلی کوي. ټیک شوه. دا که زه د دې ځای نه کاپي کړم او چې کله به کې یوزرز نه نو نو یوزر ټو ډسپلی. ټیک شوه. خو د دقې ته زما ضرورت نشته زه به صرف د دې ځای پورې دا کاپي کړم دا اف سټیټمنټ. صحیح شوه. دا زه کاپي کړم او په دې خپل کوډ کې دا زه دلته ولیکم. ټیک ده. د دې نه به زه ځانه کوډ راوباسم. دا پوره کوډ د اف
ټیک شو خو دې اف ته هم زه مطلب دی وګوره که په ډیټابیس کې ریزلټ نو دته به ریزلټ شو کې کنه نو بیا به دته دا میسج شو کې چې یوزرز نشته ټیک تا نو هغه زه په دې ځای کې نه کوم دا اف کنډیشن به هم زه لري کوم زه به کې چیک کول نه کوم خو بس کنه جو یوزر ډیټا دی نه شو کېږي کنه هغه آسان چل دا لوپ پاتې شو لوپ through to display users ټیک شو دا لوپ په ذریعه نه کټ کم ټیک تا او زه به راشم دا لوپ په یوز کم په دې ځای کې زما الریډي کم کوډ چې شوی دی ټیبل رو د دې نه ولا ټیبل رو چې دا به زه مکمل ریموف کم اوس په دلته کې پروګرام په ترو بدل کې ډیټا راځي او دلته کې به زه PHP کوډ ولیکم ټیک شو ځکه دې سره دلته کې ځکه چې دلته کې PHP کوډ ما ولیکو او دلته به زه لږ انډنټیشن ورکم چې دا برابر شي ها اوس ګوره دلته کې ما PHP کوډ ولیکو لوپ ترو په دې کې زه نن وایل لوپ لیکم د دې مطلب څه وایل ډالر رو از ایکوال ټو MySQL fetch associate یو ارے او ریزلټ ټیک شو د دې دغه دا کار کنه دې چې ما دلته کې دا قصه ولیکله د دې قصې مطلب دی fetch MySQL fetch associate یو ارے MySQL fetch ارے مونږ کړی دی د هم دغه په شان کار دی د هغې کار دی ټیک شو چې د کم ریزلټ مونږ له راغلی دا ریزلټ نه دی په ایرې کې ډیټا راغلی دغه شانتي دی چې دی که نه دی هم د په ایرې کې ډیټا راخلي د ریزلټ چې څه ریزلټ راغلی د هغې نه خو اوس چونکې دلته کې مونږ ملټیپل ډیټا سلیکټ پکوو ټیک شو د ډیټابیس نه دا کوم ډیټابیس چې دی په دې کې خو اوس الان ساتي یو یوزر دی خو په دې کې به ډېر شي یوزرز راځي نو دی به دا لوپ په رن کوي تر هغې پورې چې څونه یوزرز په دې کې که فرض کړه په دې کې 15 یوزرز وي نو دا لوپ په دې 15 پیرې رن کوي د دې کنډیشن دا مطلب دی ټیک شو هغه په رو ویریبل کې سټور کوي ټیک شو چې کله په دې رو ویریبل کې څه ویلیو فالز رااله هغه به کله فالز راځي چې کله په دې ریزلټ کې هغه څونه یوزرز دي هغه ډسپلی شو په اخر کې امټي شو چې امټي شو نو دا ویلیو به فالز شي او چې کله دا فالز شو نو دا لوپ په نور نه رن کېږي ټیک شو دلته کې ما رو اغستې د رو په ځای پسې واخلم یو یوزر نو سنگل یوزر کم ډیټا چې دا په دې یوزر ویریبل کې راشي دلته کې بیا چې کم دی یوزر د یوزر څه ډیټا چې ډسپلی کولی شم نیم یوزر انډرسکور آی ډي نیم ایمیل رول ټیک شو دغه شانتي دا به هم زه ولیکم چې یوزر انډرسکور نیم یوزر انډرسکور ایمیل او یوزر او انډرسکور نه ساري کم دغه چې دی بریکټ کې کم لوکیشن چې دی هغه مې ورته ولیکل او اوس چې دی ایډیټ دپاره هم هغه ایډیټ آیکان هم راغی او هغه د ډیلیټ آیکان هم راغی او بیا دلته کې وایل لوپ دلته سٹارټ شو کنه ټیک تا دلته کې دا پیرنتیسس شروع شو په دې ځای کې دا پیرنتیسس کلوز شو ټیک تا نو زه به دې کار وکم دا به زه دلته کې په دې پسې به PHP کلوزینګ ټیګ یو میسنګ و هغه ما ایډ کو اوس وایل لوپ مونږه دا کرلی بریسز داسې هم کولی شو اوس که دا زه ریفریش کړم ما ته بل کې هغه یو یوزر چې دی وخو یو یوزر آی ډي 1 ده ټیک شو ایډمین دی ایمیل ایډمین دی رول ایډمین دی او ډیلیټ ایډیټ آیکان سره راغلل دې دپاره زه یو بل طریقه هم کولی شم چې لکه فل کولون وکم ټیک شو PHP کې دا طریقه هم او دلته کې زه ولیکم چې اینډ وایل ټیک شو نو د دې به هم دا مطلب شو لکه کم کرلی بریسز چې ما لګولو اوس چې دا ما داسې ولیکو که نه نو چونکې په دې کې هغه منځ کې به کې HTML کوډ راغلی دی او لږ جاخه غونده کې نو په ریډینګ کې چې داسې زه ولیکم نو اساني ما ته د دې سټیټمنټ نه پته لګي چې یاره دا د دې وایل لوپ چې دی اینډ دی دلته نو په دې طریقه باندې هم زه لیکلی شم کرلی بریسز هم کولی شم دواړه طریقې صحیح دي ټیک شوه نو دلته کې د یوزر کومه ډیټا چې هغه ډسپلی شوه په نیکسټ ویډیو کې به موږ دا چل کوو چې کله ایډ یوزر باندې کلیک شي نو دلته کې به زه یو نیو یوزر ایډ کولی شم